قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د نن ورځې ډیر تازه مهم او لنډ خبرونه له موږ څخه په لنډو کې واورئ. پروان په پروان کې نن سهار په یو خپلمنځي نښته کې 4 تنه وژل شوي او 2 تنه نور ټپیان شوي دي. د پروان د والي ویاند وحیده شهکار وایي دا پیښه د بګرام ولسوالۍ په بالتوخیل کلي کې شوې ده او هغه کسان چې ترمنځ یې شخړه شوې د ترور زامن دي. شهکار وایي 2 کسانو چې یو د بل د ترور زامن دي د یو مرغه د ښکار پر سر شخړه کړې چې وروسته په وسلواله نښته او وخت یې په نتیجه کې د دواړو لورو 4 تنه وژل شوي او 2 تنه نور ټپیان شوي دي. د والي ویاند وایي پولیس د پیښې سیمې ته رسیدلي او څېړنې دوام لري. ننګرهار د ننګرهار په لالپورې ولسوالۍ کې په یو چاودنه کې 2 تنه وژل شول او یو بل ټپي شو. دا چاودنه نن له غرمې وروسته د لالپورې ولسوالۍ په سربند سیمه کې د یو دیني عالم شهیدا په موټر شوې ده. سیمه ییز مسؤلین وایي د چسپکي ماین په چاودنه کې د شهیدا په نامه دیني عالم له خپل زوی محمد سلیم سره وژل شوی او یو بل تن ټپي دی. د چاودنې مسؤلیت تر اوسه چا پر غاړه نه دی اخیستی. د کورونا تازه معلومات په افغانستان کې د عامه روغتیا وزارت وایي تر اوسه 15 کسان له کورونا ناروغۍ ښه شوي دي. د عامه روغتیا وزارت ویاند وحید الله مایر وایي په تیرو 24 ساعتونو کې د کورونا 15 نوي پیښې ثبت شوي دي. مایر وویل په تیرو 24 ساعتونو کې د کابل او هرات په لابراتوارونو کې 102 شکمنې بیلګې کتل شوي چې 15 مثبتې او نورې منفي وي. د وزارت ویاند ویلي چې له دې 15 له ډلې 11 په هرات، 3 فراه او 1 غزني پورې اړه لري. د کارمندانو معاشونه پوهنې وزارت د تدریسي ادارې او خدمتونو څانګو د ټولو کارکوونکو د وري د میاشتې معاشونه د رخصتیو په موده کې ورکول کیږي. پوهنې وزارت وایي د کابل ولایت او هرات ولایت په ګډون د ټولو ولایتونو د ښوونکو، مامورینو او اجیرانو د 1499 مالي کال د وري میاشتې رخصتیو مودې معاشونه د ورکړې له پوهنې وزارت خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت اداري او خدماتي څانګو ټولو کارکوونکو ته ډاډ ورکوي چې د پوهنې وزارت مالي څانګې به هر ډول شرایطو کې د خدمت کولو لپاره چمتو دي او د هغوی معاشونه به د پخوا په څیر ورکولی شي. افغان سیکان د سیکانو نړیوال سازمان وایي کاناډا هیواد ته له افغانستان څخه د افغان سیکانو د ورغوښتنو پروسه چټکه کوي. د یاد سازمان مشر ویلي پلبریټ سینګ افغانستان کې شته ګواښونو ته په کتلو به د کاناډا حکومت وهڅوي چې افغانستان کې میشت افغان سیکان ژر تر ژره دغه هیواد ته ورغواړي. د معلوماتو پر اساس تر اوسه 14 افغان سیکي کورنۍ کاناډا ته تللي دي. طالبان په بلخ ولایت کې 29 دولتي عسکر له خپلو دندو لاس په سر شوي او طالبانو سره یو ځای شوي دي. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد وایي چې د بلخ ولایت په زارۍ خاص بلخ، کوشنده، چمتال او شولګر ولسوالۍ کې 29 تنه پولیس او عسکر د حقایقو په درک کولو سره له طالبانو سره یو ځای شوي دي. مجاهد ویلي دی چې د یادو عسکرو ته د جلب و جذب کمیسیون له لورې هرکلی هم ویل شوی دی. ننګرهار والي ننګرهار کې د بېوزله او اړمنو کورنیو سره د مرستو لپاره د کورونا فنډ په نوم مرستندویه صندوق پرانیستل شو. د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل په نوښت بېوزله او اړمنو کورنیو سره د مرستې لپاره یاد صندوق پرانیستل شو. له کورونا فنډ مرستندویه صندوق سره لومړنۍ مرسته د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل وکړه چې په دې توګه یې د خپل یوې میاشت معاش د کورنیو له لوري راټول شوی $5300 مرسته وکړه. طالبان کابل ته د طالبانو د هغه پلاوي راتګ ځنډېدلی چې د حکومت په زندانونو کې د بندیانو پیژندنه وکړي. ټاکل شوي وه چې دا پلاوي نن شنبه د مارچ په 28 کابل ته ولاړ شي. خو طالبان وایي کابل کې د کورونا وایرس د خپرېدو د مخنیوي له امله د لګېدلو بندیزونو له امله دغه کمیټې ترې غوښتي چې په تمه پاتې شي. بامیان د بامیان ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې د کورونا وایرس د مخنیوي په موخه په دغه ولایت کې د بند امیر ملي پارک د ټولو داخلي او بهرني سیلانیانو پر مخ وتړلو. د بامیانو د والي ویاند عبداللطیف اعظمي وایي د بامیانو سیمه ییزو چارواکو وروسته له هغې دا ګام پورته کړ چې په هیواد کې د کورونا وایرس مثبتې پیښې مخ پر زیاتېدو شوې او له امله یې 2 تنه مړه هم شول. اعظمي وایي تر نامعلومې نیټې پورې به په بامیانو کې ټول سیاحتي خدمتونه د کورنیو او بهرنیو سیلانیانو پر مخ تړل شوي دي. راشد خان د افغانستان د کرکټ ملي لوبغاړی راشد خان وایي چې سختو حالاتو کې له اړو خلکو سره مرسته یو مسؤلیت دی.
هغه وایي که څه هم له ټولو انسانانو سره مرسته نشو کولی خو خامخا یو شمېر سره د مرستې توان لرو. راشد خان په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي موږ په هغو خلکو او بېوزلو سره چې د کورونا له کبله اقتصادي زیانمن شوي د بند نشي وتلی او په کورونو کې دننه دي د اړتیا وړ او ضروري توکمن مرستې برابروو او ورسوي. راشد خان وایي له ټولو لوبغاړو سوداګرو سیاسي او ملي شخصیتونو څخه غواړي چې په دغو سختو شرایطو کې د خلکو لاس ونیسي او له خلکو سره مرستې وکړي. روغتیا وزارت د عامې روغتیا وزارت وایي که چیرې د کابل خلک د ګرځېدو په برخه کې د کابینې له لورې پر تصویب شوي طرحې عمل ونه کړي امنیتي ځواکونه به لاس په کار شي. کابینې پرون یوه طرحه تصویب کړه چې له مخې سره له نن به په کابل ښار او ولسوالیو کې پر ګرځېدو او ځینو نورو برخو محدودیتونه وضع شوې خو تر ډیره کابل ښاریانو دغه محدودیتونه نه دي عملي کړي. انګلستان د انګلستان ملکه دوهمه الیزابت په کورونا اخته شوې ده. د انګلستان د لومړي وزیر بوریس جانسون او عامې روغتیا تر وزیر وروسته اوس د دغه هیواد د ملکې دوهمې الیزابت د کورونا ازموینه هم مثبته راوتلې ده. راپورټونه وایي د انګلستان حکومتي چارواکي دا خبره تایید کړې. دا ریپورټ وایي ملکي په تېره اونۍ کې له جانسون سره په یوه غونډه کې ګډون کړی و. اروپایي سفیر په کابل کې د اروپایي اتحادیې سفیر د یو شمېر اروپایي هیوادونو له سفیرانو سره په ګډه له اشرف غني سره د نوموړي پوښتنه لیدلې. هغه ته د روان سیاسي بحران په اړه خپله اندېښنه څرګنده کړې او ترې غوښتي دي چې ژر تر ژره د کړکېچ ته یو حل لار پیدا کړي. طالبان د افغانستان شمال ختیځ ته په بدخشان ولسوال طالبان وایي چې د دغه ولایت یمګان ولسوالۍ نن د شنبې په ورځ د مارچ 28مه نیولې ده خو په دغه ولایت کې ځایي چارواکي د دې ډلې ادعا ردوي. بادغیس د کورونا وایرس له کبله که څه هم د کابل چارواکي لا دغه ښار د قرنطین د اقدام نه دي توانېدلي خو د بادغیس خلکو بیا د حکومت پرېکړې ته له انتظار پرته دا ښار قرنطین او تړلی دی. د بادغیس د ولایتي شورا رئیس عزیز الله بیګ ویلي له تېرې ورځې راهیسې په قلینه او ښار کې هټۍ او بازارونه تړل شوي او د خلکو تګ راتګ په بشپړ ډول بند شوی دی. ایران په دې وروستیو کې په ایران کې ځینې داسې خبرونه خپاره شوي چې ګواکې د شرابو څښل کولی شي انسان له کورونا ناروغۍ څخه وساتي. تازه د دغه هیواد د روغتیا وزارت وایي چې د شرابو څښلو له کبله 480 کسان مړه شوي دي. د ایران د روغتیا وزارت یو سلاکار وایي چې 2800 نور ایرانیان د شرابو څښلو له کبله مسموم شوي دي. د ویلي چې د خلکو له لوري جعلي خبرونه چې ګواکې د شرابو څښل انسان له کورونا ناروغۍ څخه ژغوري د خلکو د مړینې او مسموم کېدو لامل شوي دي. خلیلزاد د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د افغان حکومت له لوري د بین الافغاني مذاکراتي ټیم د تشکیل هرکلی کړی. خلیلزاد پر خپل ټویټر افغان حکومت او د سیاسي او مدني ټولنو مشرانو ته د راټولېدلو مبارکي ورکړې چې له طالبانو سره د خبرو لپاره یو ټولشموله مذاکراتي ډله جوړه کړې ده. خلیلزاد ویلي دي یاد پلاوي د ولس د رښتیني انځور د ښځو رغنده ونډې څرګندونه کړې دي. طالبانو په خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې دغه ټیم د حکومت له لوري جوړ شوی دی او د ټولو اړخونو استازیتوب نه کوي. اعلامیه وایي د هوکړې له مخې باید په مذاکراتو کې ګډون کوونکي کسان د حکومت استازي نه وي بلکې د یو سیاسي جهت په توګه حکومت هم باید د دغه مذاکراتي ټیم غړی وي نه دا چې ټول ټیم د حکومت په خوښه جوړ شي. طالبانو ویلي دوی له هغه پلاوي سره خبرې نه کوي چې د یوې ډلې یو ګروپ استازیتوب وکړي او نورې خواوې دې له دې جوړ شوي ګروپ ناراضه وي. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.